بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله بیسکس ان اډوانس فنکشن کې یو لسم فنکشن نه سٹارټ الو تر شلمې پورې. زه رالم کتاب ته. فنکشن اور فارمولا 11 مود ان کوشن فنکشنز پریکټیکل. فار ایگزامپل تاسو ته څوک وایي چې مود فنکشن یا کوشن فنکشن د دوی پریکټیکل یوزیج څه شی دی. پریکټیکل یوزیج موږ سره څه شی دی؟ هغه موږ سره منت ډیز دي. فار ایگزامپل یو میاشت هغه 28 ورځې ده یا 29 یا 13 یا 14 ورځې ده. آیا په دې کې څو هفتې دي؟ هفتې کې خو ورځې وي که نه؟ څو هفتې دي په دې کې؟ او د هفتو څخه چې وروسته پاتې شي آیا څو ورځې دي په دې کې؟ څو هفتې او څو ورځې په دغه میاشت کې دي؟ دغه دپاره به موږ د مود او کوشن فنکشن څخه استفاده کوو او له هغو څخه به کار اخلو. دولسم فنکشن موږ سره ABS فنکشن ده. ABS is the short form of absolute. absolute موږ ته د یو منفي عدد د یو نیګیټیو عدد پوزیټیو عدد راته راکوي، مثبت عدد راته راکوي. د مثبت خپله مثبت راته راکوي خو د نیګیټیو موږ ته مثبت عدد راته راکوي. ایون جفت ته ویلی شي. ایون موږ ته د یو طاق عدد جفت عدد راته راکوي. که فار ایگزامپل 13 وي تاسو ته 14 درکوي. یو عدد یا یو سټیپ دا برخیږي. که 15 وي 16 درته درکوي. که په خپله باندې هغه عدد جفت وي تاسو ته خپله هماغه عدد درته درکوي. اوډ طاق ته ویلی شي. اوډ فنکشن موږ ته د یو جفت عدد طاق عدد راته راکوي خو دا هم یو سټیپ برځي. لایک 20 دپاره 21 راته راکوي، 2 دپاره 3 راته راکوي او همداشان چې کوم یو جفت عددونه وي د هغو طاق عدد راته راکوي. فیکټ is the short form of factorial. فیکټوریل موږ ته د یو عدد فیکټوریل راته راکوي. مثال په تور باندې ما ورته څلور انتخاب کو، څلور د یو نه شروع کیږي تر څلورو پورې دا د یو بل سره ضرب کوي او د هغې حاصل موږ ته راکوي. LCM it's the short form of least common multiple. دا موږ ته کوچنی مشترک مضرب راته راکوي. پښتو کې ته کوچنی مشترک مضرب ویلی شي. صحیح شو؟ چې کوم ته ویلی شي مخرج مشترک او همداشان GCD greatest common divisor. دا موږ ته څه راکوي؟ دا موږ ته داسې یو عدد راکوي د عددونو دپاره چې کوم ټول په دې باندې تقسیمېدلی شي. صحیح شوه؟ پاور موږ ته د پاور دپاره استعمالیږي، توان دپاره ته استعمالیږي، سم جمع دپاره استعمالیږي، اف کنډیشن دپاره استعمالیږي، شرط دپاره استعمالیږي. سمف داسې یو فنکشن ده چې کوم موږ ته د یو شرط مطابق یو څو ویلیو راته جمع کوي. سم اف اس دې سره اس راغی. اس مطلب دا دی چې په دې کې موږ څو کرایټیریا ورته ورکولی شو. لایک تیره فنکشن کې موږ څه کولی شو؟ دې کې موږ ورته وایو چې ما ته هغه پرایسونه راته جمع که، هغه پرایسونه ټوټل ما ته راکه چې کوم صرف HP کمپني وي یا صرف ډیل کمپني وي. زه ورته په دې کې دا وایم هغه پرایسونه ما ته راکه، د هغه پرایسونو مجموعه ما ته راکه چې کوم HP کمپني وي خو چې صرف موزونه وي. HP کمپني کې که LCD وي هغې موږ ته نه راکوي. HP کمپني کې که لیپټاپ وي هغه موږ ته نه راکوي. صرف HP کمپني کې چې کوم موز وي هغه موږ ته راکوي. یا د دې نه هم زیاتې کرایټیریا تاسو ورته ورکولی شي. یا ته ورته ویلی شي چې په موز کې هم دغه موز PS2 موز. صحیح شوه؟ راځئ چې پریکټیکل کار د خیره سره سټارټ کړو. زه ایزیکول ټو لیکمه. زه ورته یم چې مثال په طور باندې کوشنټ. کوشنټ مطلب دا دی چې دا موږ ته تقسیم راته راکوي خو ډیسیمل راته نه راکوي. صحیح شوه؟ 30 راته تقسیم کا په 7 باندې ځکه چې هفته کې 7 ورځې وي. بس سینټر ماته وایي چې په دې کې 4 هفتې موجودي دي. کنټرول ډي ټولو کې 4 هفتې دي. از ایکول ټو اوس ماته وښایه چې آیا په دې کې څو ورځې پاتې شولې. بس مود 30,7 انټر. وایي دې کې 4 هفتې دي 2 ورځې دي. راشه لاندې دې کې 4 هفتې دي 3 ورځې پکې دي. دې کې 4 هفتې دي 1 ورځ پکې ده او په دې کې 4 هفتې دي 0 ورځ پکې ده ځکه چې 28 ورځې راغلي 4 هفتې شولې. صحیح ده که نه؟ همدغه شان زه ایزیکول ټو لیکمه ABS ابسولوټ. ما ته ابسولوټ د دې راته راکړه. دې خو په خپله باندې هم دا یو دی که نه؟ زه فار ایگزامپل کنټرول ډي پریس کړم نو ګورئ موږ ته د -40 دپاره 40 راته راکړو، -235 دپاره راته +235 راته راکړو یا +235 راته راکړو. ایون زه ایزیکول ټو ایون لیکم. بس دیس ون انټر. یو دپاره ایون څه دی؟ 2. 2 دپاره څه دی؟ هماغه خپله 2. 3 دپاره څه دی؟ 4 او 4 دپاره خپله هماغه 4. صحیح شوه؟ 1 دپاره 2 شو، 2 دپاره خپله هم 2 شو، 3 دپاره 4 شو او 4 دپاره
خپله 4 راغلی صحیح ده کنه is equal to odd زور ته 1 دپاره ماته odd راته راکړه 1 خو په خپله باندې odd دی کنه تا ته په خپله 1 درکړي 2 دپاره به څه درکړي 3 به درکړي 3 دپاره خپله 3 4 دپاره 5 بس کنټرول ډي سوري کنټرول ډي همدغه شان is equal to لیکم fact function is used for factorial بس انټر می پریس ک د مطلب دا شو چې یو خپل ځان کې ضرب شو کنټرول ډي دلته څه چلو شو یو د 2 سره ضرب شو اوس کنټرول ډي دغه څه چلو شو 1 د 2 سره ضرب شو بیا 2 د 3 سره ضرب شو صحیح شو همدا شان دي دغه څه چلو شو 1 د 2 سره ضرب شو به دا غي نه چې کوم حاصل لاغه هغه د 3 سره ضرب شو به د 4 سره ضرب شو صحیح شو څه مطلب شوی is equal to 1 multiply 2 multiply 3 multiply 4 مونږ ته راغی 24 صحیح ده کنه همدا شان تاسو ته په ډسکرپشن کې هم کتلی شي is equal to LCM ضرورت ماته LCM راته راکړه ټوله د دونو LCM دا دی مطلب دا دی کته دا 60 راواله دا ته په دې باندې تقسیم کی دې باندې مکمل تقسیمیږي دا څه پکې نه راځي چې کوم ډیسیمل ورنه پاتې شي صحیح شو او کنټرول ډي زل تر اعظم ضرورت چې فار ایگزامپل دا ماره 13 کا نو ګوره اوس راته سو ولیکو 390 داسې یو عدد دی چې دا په دې باندې هم پوره تقسیمېدلی شي دې باندې هم پوره تقسیمېدلی شي دې باندې هم پوره او دې باندې هم پوره تقسیمېدلی شي GCD is equal to GCD بس انټر ټول انتخاب انټر 1 داسې یو عدد دی چې دغه ټول عددونه ورباندې تقسیمېدلی شي دلته فار ایگزامپل 60 لیکم دلته فار ایگزامپل 10 لیکم دلته فار ایگزامپل 5 لیکم بس 5 راته راکړه دلته فار ایگزامپل 20 لیکم او دلته فار ایگزامپل 50 لیکم ګوره 10 راته راکړه 10 داسې یو عدد دی چې 60 هم ورباندې تقسیمېدلی شي 50 هم ورباندې تقسیمېدلی شي 10 هم خپل ورباندې تقسیمېدلی شي او 20 هم خپل ورباندې تقسیمېدلی شي ډیسیمل ورنه نه پاتې کیږي power is equal to power راته راکړه 2 power راته راکړه 2 1 یعنی 2 په توان د یو خپل ماغه 2 راته راځي صحیح شو د مطلب چې شو 2 power by 1 this one تبراشي super 1 enter دا بل د ټیکس ورته واخلي او دا ورته انتخاب کې this one super yes د مطلب دا دی صحیح شو 2 power by 1 بس کنټرول ډي 2 power by 2 شو 2 power by 3 شو 2 power by 4 شو صحیح ده کنه او همدا شان SUMIF is equal to SUMIF تر ازما رینج د کوم یو دی زور تم رینج زما دا یو دی کوما کرایټیریا د څه شی ده زور تم چې ماته HP پکې وګوره کاما سم رینج کوم درته جمع کی زور تم دا راته جمع کا انټر ماته وی چې د HP جمع ول زره سرور سو راځي 1 2 او 3 تاسو وګورئ دې ځکه ول زره سرور سو صحیح ده همدا شان د ایکوال ټو لیکم فار ایگزامپل SUMIF زور تم دغه زما رینج دی کاما ډیل می کرایټیریا ده او دا راته جمع کا ماته وی چې 0 او شل دا د ډیل پورا پرایسز دی ها اوس راځم سم افیس ته د کې اوس ډیر کرایټیریا سور کولای شم یو نه هم زیات صحیح شو از ایکوال ټو سم افیس سم رینج دی کوم یو دی د کې به سوال سم رینج انتخابه زه تم د زما سم رینج دی کوما کرایټیریا رینج 1 زه تم د زما کرایټیریا رینج 1 دی کوما کرایټیریا 1 د څه شی ده زور تم چې دی کې ماته HP وګوره به کرایټیریا رینج 2 زور تم د زما کرایټیریا رینج 2 دی د کې زه غواړم چې ماوس یا مثال په تور باندې LCD یا لپټاپ څه شی غواړي زور ته ماته ماوس جمع کا څومره چې HP والا موزونه وي هغه څومره پرایس راځي نو دا ماته وی چې 200 راځي ځکه چې یو دانه ماوس دی او هغه د HP دی دا بل ماوس دا ډیل دی که زه فار ایگزامپل دا ته HP کما ماته به ولیکي چې 300 یا ځکه چې 200 او یو سلاویه د 300 راځي اوس زور ته ما ډیل والا چې څومره هم ماوس استی هغه ماته جمع کا صحیح ده بس is equal to
SUMIFS سم رنج ما دا یو دی کاما کرایټیریا رینج 1 دا ورته انتخاب مثال په تور باندې دلته مې ورته مثال په تور باندې ولیکه چې ډیل او دا مې ورته انتخاب کو کاما ډبل کوټس فار ایگزامپل ماوس بس انټر ماته وی چې سلاویا یو دانه ماوس دی صحیح ده هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره بیسکس اینڈ ایڈوانس فنکشنز دویمه ویډیو دویم پارت فنکشن 11 څخه تر فنکشن 20 پورې که څه کوېسچن هم وي کمنټ باکس کې هم لیکلی شئ او ګروپ کې هم پوښتنه کولی شئ